حج په چا پرز دے حج په هغه انسان پرز دے چې ځان سره توخه هم وړی شي او د لارې خرچه ورسره هم وي، یعنی تلی راتلی هم شي او هلته ورسره د خرچې پیسې هم وي. نو دومره پیسې چې یو سړی سره وي ده باندې څه پرز دے؟ حج پہ پرز دے. ومن کفر او چا چې کفر وکړو، تفسیر زاد المسیر لکی اے جحد فرضیت الحج، د فرضیت د حج نه انکار وکړو. ومن کفر چا چې انکار وکړو د فرضیت د حج نه، فان الله فسکن الله تبارک وتعالى غنی بے پروا دے عن العالمین د مخلوقاتنا. قل اوائے پاک فی غمبرا یا اہل الكتاب اے اہل کتابو لما تکفرونا ولی کفر کوئی بی آیات اللہ فایتن ہدا اللہ تبارک و تعالی باندے واللہ اللہ تبارک و تعالی شہیدن گوادے علا ما فائسبانی تعملون چی تاسو عمل کوئین. قل اوائے پاک فی غمبرا یا اہل الكتاب اے اہل کتابو لما تصدونا اولی خلق منا کوی عن سبیل اللہ دلاری دا اللہ تبارک و تعالی نا، یعنی دا کتاب دا اللہ نا. من خوچا آمنا چیمان راوڑے تبغونها لٹوی تاسو پدی کی عوجن کوگوالے. تفسیر زاد المسیر لکی اعوجا جن ومیلن عن القسط والاستقامت بتغییرکم صفت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن وجہها. اے چھ پا تورات کی کم سپات دا نبی علیہ السلام بیان شیو آغا بدوی بدلول پاکی کہ بیسا کاؤ تغییر کاؤ. نو چھ دا نبی علیہ السلام کم سپاتو چھ درمیان قد والا بوی دکو منگولو والا بوی، کم نخ چھ دا نبی علیہ السلام سترگی بے بغیر درنجون و توری خکاری، کم علامات چھ دا نبی علیہ السلام پا تورات کی ذکر شیو آغا بدوی سکول بدلول بے وینا خود اسی نی دیدی سی بیان شوی دی. وانتم شهداء او حالدار چه تاسو پوا وما الله ان الله تبارك وتعالى بغافل نا خبر عما دايسنا تعملون چه تاسو کوي. يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان ان تطيعوا كجر تابداريو کوي تاسو فريق اند وي دلي من الذين داي كسالنا يردوا اوت الكتاب چور کړشه ته کتاب يردكم وابلوي تاسو بعد ايمانكم د ايمان تاسو نا كفارا کافرین کفر کون کی. دا آیت مبارکہ نازل شوئے دے پا بارد شاس ابن قیس یہودی کی، شاس ابن قیس یہودی یوزل دے پلا رباندی تیری دو وی کتل مدینہ منورک دو قبیلیوی دا انصارو اوس او حضرج، دا دا جاہلیت پا دور کبا دوی پا منس کی دیری جگڑیوی دا اوس او دا حضرج دیری جگڑی بیوی. بیان چی پا دوی که کم کسان مسلمانان شو خرون و رونو وگرزی دل دشمنی ختم شوی، نو دا شاس ابن قیس یهودی پا لارا باندی تو تیری دو، نو دا او قتل چی دا اوس او دا خزرج کسان ناستی او دا یو بل سر خبری که او مین محبت کلی گیا دی دی حسد واغستو لگ دا خو آقا خلق تیو گورا چی دیو با پا یو بل نصرون والا اوس گورا چی اسلام روڑ رونو رونو ناستی